صاحبزاده حمزه څوک دی؟ د ښکته وطن مکتب دی، پنتون دی، تاریخ دی، زده کړه ده، افغانیت دی، پښتو ده، اسلامیت دی، انسانیت دی، برداشت دی. حمزه په نوم دغه ورور تاسو پیژنئ، صاحبزاده حمزه، چې د ښکته وطن د چارسدې سره تعلق دی. په دې سوشل میډیا راځي ډیر ښایسته تاریخ د خپلو افغانانو پښتنو ته وایي، او بالکل دا زمونږ داسې ځای لکه ډاکټر ذاکر نایک چې زمونږ څنګه چې ډاکټر ذاکر نایک په کتابونو خبر کې او والې ورکوي، همدغه شان دا کار دا کوي، د خپلو پښتنو افغانانو ته خدمت کوي. زه په سوشل میډیا کې تقریبا د اتو لسو کالو نه یم، خو زه د ده سخت مینه وال یم، او دا مې ورته په لایفونو کې ویلي، ځکه چې د ده برداشت او د ده انسانیت د ده خبرې خپله یو پانتون او صاحب مهربانه یو مکتب دی. یقین وکړئ که موږ دغه شان د لس اتو افغانان په سوشل میډیا کې پیدا کړل لکه د صاحبزاده حمزه په نوم وانی، ته یقین وکړئ چې زموږ دا افغانان به ډېرې زده کړې وکړي، ډېر تاریخ به یې زده کړي، ډېر خپل تاریخ نه به خبر شي. نو الله دې د صاحبزاده حمزه په شان دي ورونه نور ډېر کړي، هلکان دې الله تعالی نور ډېر کړي، چې دغه شان دي یو ښه میسج دې خپلو افغانانو خپلو پښتنو ته ورکړي. د ده مقابله هیڅوک هم نشي کولی، ولې؟ چې دی ټولې په تاریخ او په کتاب او په هر څه باندې خبرې کوي، د ده څوک مقابله نشته په ټیکټاک کې. نو ورځئ د ده ټیکټاک ته، ورځئ د ده برنامې اورئ، چې تاسې ځوانان ترې نه ګورئ چې زده کوي، نه چې د هغه د کنځلو د بدو رډو چې هغه خویندې میندو نه پکې توهینونه کېږي، ځوانانو ته افغانانو ته پکې توهینونه کېږي، هغه لایفونو کې باید د دغه شانې خلکو لایفونو ته ورشي. نو انشاءالله انشاءالله امید شته دی چې داسې ځوانان نورم هم را میدان ته شي، او د خپلو ځوانانو ته، د خپلو افغانانو ته، د خپلو پښتنو ته دغه مطالعه پاکستان د دماغ نه وباسي، او مطالعه احمد شاه ابدالي ورته په دماغ کې ور واچي. زنده باد دې وي داسې ځوانان.